شهاب الدین دلاور د مس عینک کان د استخراج عملی چارې باید پیل شي. سلام، وخت مو بخیر. په مو کې د نن ورځې تازه خبر ته د طالبانو په حکومت کې د قانون او پټرولیم وزیر شهاب الدین دلاور MCC چینایي شرکت ته یو میاشت وخت ورکړی چې د مس عینک کان د استخراج چارې عملاً پیل کړي. د طالبانو په حکومت کې د اطلاعات او کلتور او اوبو او انرژۍ وزارتونو چارواکي هم کابل کې د چین له سفیر ژواسینګ سره لوګر ولایت ته د سفر پر مهال د دغه کان د استخراج برخه کې د بشپړې همکارۍ ډاډ ورکړی دی. د مس عینک کان استخراج د افغانستان له لویو اقتصادي پروژو ګڼل کیږي چې تړون یې 2007 کال د حامد کرزي د حکومت پر مهال له چینایي شرکت سره شوی و، خو د استخراج چارې یې تر اوسه د بیلابیلو لاملونو له کبله پاتې دي. په افغانستان کې د طالبانو په حکومت کې د قانون او پټرولیم وزیر شهاب الدین دلاور وایي د دغه کان د استخراج چارې کلونه ځنډېدلې او قراردادي چینایي شرکت ته نور وخت نشي ورکولی. ښاغلي دلاور لوګر ولایت ته د سفر پر مهال ویلي د MCC شرکتونو ټولې غوښتنې پر ځای دي او له کانه د استخراج د پیلولو پر وړاندې ټول خنډونه لرې شوي دي. له MCC چینایي شرکت سره د مس عینک کان د استخراج تړون په 2007 کال کې د حامد کرزي د افغانستان ولسمشر وشوی و. په پام کې و چې دغه کان د استخراج عملی چارې په 2013 کې پیل شي، خو د ناڅرګندو عاملونو له امله د دې سترې اقتصادي پروژې چارې نه دي پیل شوي. دغه چینایي شرکت د عملی چارو پیلولو لپاره د اوبو او برېښنا د اسانتیاوو د برابرولو غوښتنه کړې وي. اوس طالب چارواکي وایي د 400 میګا واټه برېښنا او اړتیا وړ اوبو برابرولو برخه کې چمتووالی نیول شوی. په تیر کې د MCC چینایي شرکت په دې سیمه کې د تاریخي آثارو شتون ته هم ګوته نیوله او ویلي تر هغې چې عینک له ساحې لرغوني آثار په خوندي توګه ونه ویستل شي د پروژې عملي کار پیلول ګران دي. خو د طالب حکومت د اطلاعات او کلتور وزارت دا کاري مسؤلیت ګڼل کیږي. وایي چې د مخه یې زرګونه تاریخي آثار له دغه کانه ملي او د سیمې میوزیم لیږدولي دي او زرګونه نور پاتې د استخراج له چارو سره هم مهاله لیږدول کیږي. د دې وزارت سرپرست ملا خیر الله وایي په دې برخه کې له چینایي شرکت سره هوکړې ته رسیدلی. په پام کې ده چې MCC چینایي شرکت پر مس عینک کان د مسو یو ستر کان بلل کیږي چې د باندې 3 میلیارډ ډالره پانګونه وکړي چې نه یوازې د افغانستان اقتصاد لپاره ګټور دی بلکې زرګونو کسانو پکې د کار زمینه هم برابروي. دوستانو دا د نوې چمتو کړه خبر تر بیا هم په واسطه